जावास्क्रिप्ट पदी वीडियो की मुंग प आरे बाने खबरे कहो जे आरे सशे दे ओ सत विले की गी आया जरूरी द जे आरे इस दकु आओ खाना बल्ला दा चे आरे कचेर तो मुंग इस दकु कचेर तो मुंग आरे वाले नु जमुंग कुम कुम मुश्किलात जमुंग हल की गी कचेर तो मुंग आरे वन वायु नु मुंग बा लोकुम मुश्किलात सारा मखामख शु मलगुरु कचेर स्तासु याद छी मुंग प सलोरम वीडियो की डेटा टाइप शुरू करियो نو کچری تاسو ډیټا ټایپ نه پیژنې یا ډیټا ټایپ څه شی دی او په دې اړه معلومات نه لرئ نو سلورم ویډیو د سره حتمن وګورئ په سلورم ویډیو کې موږ په ډیټا ټایپس باندې خبرې کړې وي چې په جاوا سکریپټ کې زموږ سره ډیټا ټایپ چې دی سترنګ نمبر بولین اری اوبجیکټ نل او ان ډیفاین دا ډیټا ټایپ زموږ سره په جاوا سکریپټ کې شته دي په دیو کې موږ سترنګ نمبر بولین نل ان ڈیفائن دا مونږ په سلورم ویډیو کې زده کړل مو ول کدی دې پړتا سو معلومات نه لري یا ډیټا ټایپ نه پیژنې نو سلورم ویډیو د سره هات باندې ګورې پد شول دا دوه ډیټا ټایپ چې زموږ سره اره ده او بل زموږ سره اوبجیکټ دی دا دوه مونږ نه دی ویل په دې ویډیو کې مونږ په اره باندې خبرې کوو کله مو چې اره زده کړه او کوم داري کوم میتس چې دی لاغې سره بیا غې نه بعد به مونږ راځو اوبجیکټ ته اوس راځو اره تا چې اره څه شی دی او څه ته ویل کیږي په اره باندې خبرې کوو دل ته وایي ان اره از ا سنگل وریبل دیٹ از یوز ٹو سٹور ڈیفرنٹ ایلیمنٹس ارے سے شیدے ارے ست وئی ارے دیت ویلے گیگی چ ارے زمون سرکل چ تاسو واڑئی پیو سنگل وریبل باندی تاسو ڈیفرنس ایلیمنٹ سٹور کئی مثلا ک چیر تاسو واڑئی پیو وریبل کی سو ویلیو گانے تاسو واڑئی چ پتہ یو وریبل کی سٹور کئی پیو وریبل کی من کبلے شو چ یو ویلیو سٹور کو مثلا ز یو وریبل جوڑو ما د ایکس پنم بانے پاگی کی زی وازی یو سٹور کوئی شم یا مثلا لاس یا شل یا دیر یا مثلا احمد محمود یو سب باید زده کی سٹور کم زنه شم کولای چې پدغه یو ایکس کی زده سٹور کما ایلیمنٹس دے کی سٹور کم یا ویلیوز پد ایکس کی ډیر واچو ما کچیر تاسو تا مطلب تاسو کچیر تا واړی چې په یو وریبل کی یو تاسو یو سنگل وریبل دے او باقی کی واړی چې تاسو ڈیفرنس ایلیمنٹس سٹور کی ذخیره کی بیا د دې لپاره مونږ سه استفاده کوو د دې لپاره به مونږ اری یوز کوو استفاده کوو It is used when we want to store a list of elements and access them by a single variable. Array mung kam waqt istifada ko array mung haga waqt use ko kare che tas waade chi yow list of the element the element to no yow list de aw da tool tas waade chi pa yow variable ki store kai pa yow single variable ki store kai aw tas che har waqt ko waade chi aga access ki yow specific element tas waade chi access kai no tas kabale chi chi access kai ارے لنورو لینگویج لگا جاوا اسکرپٹ کی کمارے چمنگ وے ودان لنورو لینگویج نو سر لگ پر کلری ہاگ تے سی پنور لینگویج نو کی کم خبر ہو کو مثلا پجاوا کی پجاوا کی کلی چت ارے جوڑ وی نو ارے وت مخ کی ورت ڈیفائن کوی چ دی دی ارے ڈیٹا ٹائپ سے ہے مینز پدی ارے کی چیز کم ایلیمنٹ سٹور کو ما ذخیرہ کو ما پدی کی بایت سنگ ایلیمنٹ سٹور شی ذخیرہ شی پرس کا کما واخست ال تکی آئین ٹی int means integer no baqi ki ta kawale shi chi awaz integer value store ke par is kama ma khisal ta ke string string chida dal da ta awaz string store kawale shi am da khashan python ham pa python ki chikala ta su yo matlab yo array ta su akhlai no aga array ki ta su different elements ne shi store kawale ta su kawale shi chi same value store kai masalan yo array da ta sara the students panum bani aga ki pait awaz students maujood wi this in a students table le students panum bani ta se array jod kade paki ta su teacher ne shi achwale ya ta su yo array da paki ta su numbers string matlab boolean ta tool vi gan ta su yo ze ne shi kawale chi ta su se kai paki ki store kai amma po javascript ki kumare chi da pad ki ta su kawale shi chi different elements store kai pa yo array ki ta su kawale shi chi masalan numbers string boolean da tool tas pad ki kawale shi chi ta se kai store kai sanga kar ka pe kau dar tak practical kar ka ma bas de se kyu guri dil ta wai array are a special type of object array chi da das mun sar the object yo special type de the object yo special type de and use number to access 8 elements kacher ta tas waale chi masalan agast kum elements chi tas pad gari ki store kare masalan de x pano mane tas waale create kara aw pad ki tas different elements store kare di kacher tas waale yo element de tas waale chi access ki no aga yo specific number ladi chahe ta index vi leke gi de agi pa wasta ban tas kabale shi chi sakai de agi pa wasta ban tas kabale shi chi aga sakai access kai
دا چې څنګه مونږ کولای شو چې ایکسس کو دا څنګه مونږ آرې جوړولی شو دا وایو سټیپ بای سټیپ. اوس دلته راځو ملګرو چې آرې ته ضرورت څه شی دی. آرې تعریف خو مونږ زده کړ. که څوک تاسو نه تپوس وکړي چې آرې څه ته وایي نو په دې خو تاسو پوه شوئ. آرې دې ته ویلی کېږي کله چې تاسو په یو سنګل وریبل باندې غواړئ چې ډیفرنس ایلیمنټ سټور کوي نو دغې ته څه ویلی کېږي دې ته آرې وایي. یا آرې مونږ هغه وخت استفاده کوو کله چې تاسو غواړئ چې تاسو سره یو لیست آف ایلیمنټس دي تاسو سره ایلیمنټونه یو لیست دی او غواړئ چې دا په یو سنګل وریبل باندې سټور کوي د دې دپاره مونږ آرې استفاده کوو یوز کوو. اوس که کس تاسو نه تپوس وکړي چې آرې مونږ ولې وایو آیا آرې ضروري ده چې ویو که نه او آره مونږ ولې وایو ضرورت ورته شته دی او که نه شته. اوس به تاسو پخپله پوه شئ چې آیا آرې ضروري ده او که نه. فرض کړه دلته کې ما د یو پنځه شاګردانو رول نمبرز راغونډ کړل یو سلو یو یو سلو دوه یو سلو درې یو سلو څلور یو سلو پنځه. دغه زما سره د پنځو شاګردانو چیرې رول نمبرز دي. اوس دغه زه څنګه سټور کوم زه ورته وایم سټوډنټ ون رول نمبر سټوډنټ ون رول نمبر چې د هغه زموږ سره یو سلو یو دی د سټوډنټ ټو رول نمبر یو سلو دوه دی د سټوډنټ تری رول نمبر یو سلو درې څلور سټوډنټ څلور چې دی هغه څلور دی او سټوډنټ فایو رول نمبر زموږ سره څه دی هغه زموږ سره یو سلو پنځه دی. نو دغه مونږ وریبل دا اوس ګورې په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ چې دسې تاسو یو سلو یو په دې وریبل کې سټور کړئ یو سلو دوه هم په دې وریبل کې یو سلو درې په دې وریبل کې یو سلو څلور په دې یو سلو پنځه په دې وریبل کې سټور شو. اوس دا خو مونږ سټور کړل ذخیره مو کړل. اوس غواړم چې دا پرنټ کما یو سلو یو سلو دوه دغه ټول کوم سټوډنټس ما سره پرس کړل اوس لپاره پنځه دي پرس کړل تاسو سره پنځه نه زیات دي مثلا پنځوس دوه سوه زر دوه زره دي دا سره پراته دي. اوس تاسو غواړئ چې دا ټول پرنټ کوي نو د دې هر یو دپاره تاسو باید ولیکئ ډاکومېنټ ډاٹ رایټ سټوډنټ ون رول نمبر ماته پرنټ کا سټوډنټ ٹو رول نمبر ماتا پرنٹ کا ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ مطلب خدا سو پوئے گی ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ مطلب سے شہر مینز دا غا سٹوڈنٹ ٹو رول نمبر پر نمبانے کم وریبلز چی دے پدے کی کم ویلیو چی سٹور دا آم ماتا پر ڈاکومنٹ باندے رائٹ کا یا ماتا پرنٹ کا ماتا شو کا ماتا ڈسپلائی کا ماتا وخائد ہے حدب دے ام دا غشان دریم سلورم او پنزم ہم ام تاسی خو من گور پایتا دل دکی مطلب منگا اسا پوری آرے نہ دیوز کریں منگ بغیر لارے نہ خبری کاؤ. اوس دلته که چیرته ما سره سل شاگردان وي نو زه به سل شاگردان داسې سټور کوم چې مطلب سټوډنټ ون ټو تھری تر سلو پورې به داسې ځمه او داسې به سلو پورې زه سل لاینه کوډ لیکم که بیا یو کس ماته وایي چې دا څومره شاگردان د سړي دا ټول ماته پرنټ کا ټول ماته وخایا ټول ماته ډسپلے کا نو زه به راځم ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ټول به زه داسې سل پې ری لیکم یعنی سل پې سل لاینه کوډ ما ولیکو د دې د وریبلز د جوړولو لپاره یعنی مطلب دغه نمبر دلته کې ما سټوډنټ 1 2 3 4 5 لیکلی دلته زه یوازې لیکم سټوډنټ رول نمبر بس او د دلته دغه قوسونه تاسو وینئ دغه سکویرلی قوسونه د دې په مینس کې ما دغه یو نه تر پنځو پورې دغه آی ډیز دی کې واچول یو سلو یو یو سلو دوه تر یو سلو پنځو پورې دلته ما تنا پنځه خسته په دې کې شل ډیر سلو پنځو څومره چې تاسو ضرورت وي تاسو کولی شئ چې وای خلی. نو اوس دلته که زه دا پرنټ کول غواړم نو د دې لپاره سمپل زه ورته لیکم ډاکومېنټ ډاٹ رائټ سټوډنټ رول نمبر نو دا پنځه ورنه ماته څه کیږي پرنټ کیږي. اوس ملګرو تاسو وای ګوره که چیرته زه دغه مطلب زه دلته کې دا ټول سټوډنټ یو نه واخله تر پنځو پورې زه چې دا سټور کوم نو که د هغې لپاره تاسو داسې پنځه لینه کوډ وکړئ ښه دی او که داسې یو لاین کوډ وکړئ دا د زموږ سره د هغه آرې پایده ده د آرې ضرورت دی. اوس که چیرې تاسو پنځه لینه کوډ لیکئ او که یو لاین کوډ لیکئ زه تاسو ته په هر ویډیو کې وایم ښه ډیولپر ښه پروګرامر تکړه کس هغه دی چې لږ کوډ کې غټ کار ترسره کړي په لږ کوډ باندې غټ کار ترسره کول دا تکړه سړی دا صحیح کس دی. زیات کوډ چې دی ستاسو وخت ضایع کوي دا اوس وګورئ که زه مثلا سل شاګردان ذخیره کوم یا شل شاګردان رول نمبر زه سټور کوم نو د هغې دپاره زه به راځم او داسې هر یو چې زه داسې سټور کوم مثلا زما سره پاس که سل دانې دي نو سل دانې به زه لیکم سل لاینه کوډ ولې زه یو لاین کوډ ولې نه لیکم چې ټول زه په همدغه یو لاین کې ولیکم. تاسو کولی شئ په انټرورډ کې بل لاین کې هم لیکلی شئ سیده بل لاین ته راتللی شئ اما زما هدف دا دی یعنی مطلب تاسو په
یو وریبل کې تاسو ټول سٹور کوئ شئ سٹوڈنٹ رول نمبر نو ټول تاسو دې کې اچوئ شئ دې ته ضرورت نشته چې تاسو ولیکئ سٹوڈنٹ 1 2 3 4 تا 5 پورې صحیح ده بیا کچیر تاسو پرنٹ کول غواړئ ګور پرنٹ د پرم ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ سٹوڈنٹ رول نمبر تاسو ته پرنٹ شو نو اوس کې یو کس درته وایي مثلا سر شاګردان دي تاسو را او درته وایي چې سل ټول رول نمبرونه ماته پرنٹ کا ماته راکا نو ته بس کار کوي نو دلته کې تو ګور ته به هر یو ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ سٹوڈنٹ 1 2 3 4 تاسو په سل پوری لیکي نو تاسو بس تاسو ډیر وخت ځای کې نو دغه وجینا کل کچیر تاسو آری جوړ کړی نو تاسو به آری هغه نوم صرف دی ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ته پاس کی تاسو ورته وای چې په سټوډنټ رول نمبر کې چې څومره ایلیمنٹس پراته دي هغه ماته په ڈاکومنٹ باندې رائٹ کا نو تاسو به چیشي په ڈاکومنٹ باندې رائٹ شي نو اوس به تاسو په دې باندې پوه شئ وی چې باید مونږ آری زګو کس دی نکو او آری ته ضرورت څه شه دا نو په دې به تاسو پوه شئ وی آری ضرورت دا دی چې مطلب مونږ سره هغه کوډ چې دی وګورئ مونږ کچیر ز آری استفاده نه کوم نو زه به دومره زیات کوډ لیکم بل دا چې کچیر بیا زه دا پرنٹ کوم نو حالت به ماته مشکل وي کې کس درته وي چې څومره سټوډنټ سره دي ټول ته پرنٹ کا نو ټول بیا ځي ڈاکومنٹ ډاٹ رائٹ اپس مټي روپ نسی نو دی وجنا کما چې ته اری کریټ کړی نو زورت ویلیشن چې ماته پرنٹ کا سټوډنټ رول نمبر مطلب سټوډنټ رول نمبر یا سټوډنټس ماته پرنٹ کړي نو سټوډنټس ټول ماته سکی کیږي پرنٹ کیږي اوس راځو دی اری ټایپس دا چې پاری اری زمون سر بسوډو لگا مونږه دوړو لا اری لرو مونږه دوړول آری لرو چې یو تا سنگل ډایمنشنل آری ویل کیږي بل تا ملټي ډایمنشنل آری وي په دې ویډیو کې به مونږه په سنگل ډایمنشنل آری باندې خبرې کوو چې سنگل ډایمنشنل آری څه ته ویل کیږي او څه شی دا ملټي ډایمنشنل آری باندې به مونږه په بل ویډیو کې خبرې کوو اوس راځو سنگل ډایمنشنل آری ته که څوک تاسو نه تاسو کې چې آری څه شی دا په دې مونږ پوښو شو آری ته ضرورت څه شی دی په دې مونږ پوښو شو آری مونږ ولې استفاده کوو په دې خبرو باندې مونږ پوښو شو ولی او ستا آیا ضرورت ورته شته او کنه شته په دې په تاسو پوه شوی که څوک دنه تاسو کې آره په سو ډول نه تاسو ورته ویل شي آره زموږ په دوه ډول نه سنگل ډایمنشنل ملټي ډایمنشنل اوس کې دنه تاسو کې چې سنگل ډایمنشنل آره څه شی ده اوس ته ویل کېږي نو تاسو ورته ویل شي سنگل ډایمنشنل آره د بازي کسان ورته 1 ډي آره وي تاسو ورته 1 ډایمنشنل آره ویل شي بازي کسان ورته 1 ډي آره وي څوک ورته سنگل ډایمنشنل آره وي او څوک ورته سنگل رو ملټي کالمز وي مینز د کڅوګ دنه د پوزو کې چې سنگل ډایمنشنل آرې څه ته وي تاسو ورته ویلې شي سنگل ډایمنشنل آرې هغه آرې دا چې په دې کې زموږ سره یو دانه روي او ملټیپل کالم زموږ سره په دې کې موجود دي لکه د مثال د تاسو ګوري زغوانم د سټوډنټس رول نمبر چې دي هغه سټور سکما سټور کم ذخیره کم نو دا غي د پر مدل ته یو آرې جوړ کړل ګور یو سلو یو یو سلو دوا یو سلو دری یو سلو سلور یو سلو پینځه دا ما په یو رو کې اخستی ما سره په یو رو کې دي اما دلته دا ټول زما سره په یو رو کې دي دا ګوري دا ټول زما سره چې دي دا ټول زما سره دلته کې په دغه یو رو باندې دا چې دي ټول زما سره په یو رو دا سیده سیده زما سره چې وي دا زما سره رو دا دا ټول زما سره په یو رو کې موجود دي اما سو کالمز دي کالمز زما سره ملټیپلز کالمز اوسې دي شي خو دلته زما سره یوازې اوس د پاره ګور دا یو دایم زمون سره دوا دام زمون سره دری دا سلور پینز یو دوا دری سلور پینز کالم زمون سره جوړ شو رو سو دانی دی یو دان رو دا او مونږ دلته بیلیو چې په سنگل ډایمنشن آره کې زمون سره سنگل رو وی او ملټی کالمز زمون سره پدې کې موجود وي پدې کې رو تاسو لري وي او کالمز تاسو پورې ډیپند کوي څومره کالمز یا څومره ایلیمنټس تاسو غواړئ پدې کې سٹور کړئ سٹور کولای شي او ذخیره کولای شي دل دوست وای ګورا کچیر تاسو غواړی چې تاسو چې کریټ کی دا آره سنگل ډایمنشنل آره کریټ کوي په جاوا سکرپټ کې نو په دوو طریقو سره تاسو کولای شئ چې دا کریټ کړئ نو هغه یو زمون سره پاغه کې یوزینګ آره لټرال طریقه دا دویم زمون سره یوزینګ د نیو کیو یعنی سنگل ڈائمنشنل آرے کچری تاسو غواړی کریئیٹ کئ سنگل ڈائمنشنل آرے جوړ کئ په دوه طریقو سره جوړول شي چې یو تا آرے لټرال ویل کیږي او بل ته نیو کی ورډ په واسطه راځو هر یو باندې خبرې کوو اول راځو آرے لټرال تا دی کریئیٹ آرے بای یوزینګ ان لټرال طریقہ دی لټرال طریقې باندې څنګه کولای شو آرے مونږه کریئیٹ کو کوم آرے سنگل ڈائمنشنل آرے نو دلته وای کچری تاسو غواړی چې دی لیٹرال طریقے دا گور مهمه پختنه دا یو کس دنه په انټرویو کې یو ځای کې امتحان کې پختنه کولای شي چې سنگل ډایمنشنل آره غواړم چې د آره یعنی مطلب د لیٹرال طریقے په واسطه مطلب جوړ کما څنګه کولای شم جوړ کوم نو دلته درته وایي آره لیٹرال از ا لیست اف ویلیوز انکلوز ان سکوير بریکټس
دغه د اری لټرال طریقه چې کومه ده یا لټرال طریقې باندې اری جوړول چې دي هغه په دغه سکویر بریکټس اخیستل کیږي. سې د سکویر بریکټ کې به تاسو څه کوئ دا جوړوئ. لکه دلته تاسو ګورئ دیز کې ما لټ اخیسته لټ په تاسو پوهیږئ چې دا زموږ سره د وریبلس یو ټایپ دی او دلته کی پروټس موږ اخیستي پروټ زموږ سره د وریبل نوم شو. دغه زمونږ سره څه شی ده؟ دغه زمونږ سره آری ده. زه نه ځم ویس کوډ ته او دا کار زه تاسو ته پریکټیکل کوم. ګورئ دا زمونږ سره څومره ویډیو ده؟ دا زمونږ سره د جاوا سکریپټ 15مه ویډیو ده. نو دلته زه راځم لیکم اوکے جی ایس ڈے 25.html دا ویلکم سکرین زه کلوز کوم او دلته څنګه چې تاسو نه دی آیا انټر پریس کی د html کوم سټرکچر چې دی هغه به تاسو سره ولي کړئ شي. دل نظر اعظم دلتا سکرپٹ ٹگ میں اوپن کو سکرپٹ ٹگ میں بیر تک کلوز کو دا بس تاس تل زوم کم. دل نظر یہ وریبل اخلا وریبل یو ٹائپ ما واخست دو وار پنو باندی دا پرق نہ کی کہ تاس وار اخلی کلیٹ اخلی او ک کانسٹ اخلی دا چی دی درو ان ترمنس پر کو نہ شیدی دا ما مخ کی تاس تا ویل زر اعظم دل تک وار واخست او دل د کی زلی کم اے ڈبل ار. اے ڈبل ار مینز ارے مساوی دی اری لٹرال طریقہ دادا چې دلته بای تاسو سکوئر بریکټس واخلې ګور کې سکوئر بریکټس وانه خلم پر کې دلته ما واچول 10 دلته ما واچول ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ او دلته زلی کمام سے سشے اری پیج می کنٹرول اس ک او دلته زغوانم چې دا پرنٹ کما نو زرا اعظم ڈیسک ٹاپ تو پر ڈیسک ٹاپ کې هم جی ایس او دا زمون سرا دی اوکے پینځشته ما ڈبل کلک اوس وګوري دلته کې ما سره کزدا لک زوم کما نو دلته ما سره وګوري دځه کې ما سره لس پرنٹ شو داله سي ماته دلته کې سکړل داله سي ماته دلته پرنٹ کړل لس ماته ولي پرنٹ شول لس راته زکه پرنٹ شول چې لس ما سره پدې کې سٹور دي کې دلته زرا شما او دځه کې زولي کما پر کز بل ویډیو مرتا چوما شل مونږ دا کار نه شو کولای زکه دا کار نه شو کولای چې وریبل کله چې تا دلته کې یو دا مطلب دا وریبل دی او په دې کې زه غواړم چې دوه ایلیمنټونه سٹور کم یا دوه ویلیو دوه قیمتونه تا چوم لا سو شل دا کار تاسو نه شي کولای که زه پیج کنټرول اس کما ګوره دلته کې دا زه ریفرش کوم نو دلته زه رائټ کلک او انسپیکټ تر ازما ګوره دلته کې زه چې کنسول تر اشم نو دې چې ما ته ایرر راکې ما ته ودا کار تاسو نه شي کولای ځکه دا کار کله چې تاسو غواړئ چې ملټي ویلیو غانې یا ملټي ایلیمنټس تاسو غواړئ په یو سنگل وریبل باندې سٹور کړئ دا غیره پر پای تاسو اری جوړ کړئ نو دل نظر اعظم دی اری جوړولو طریقہ دا دا چې سنگل ڈائمنشنل اری مونږ په دې ویډیو کې وایو او سنگل ڈائمنشنل اری چې دا پاګه کې مونږ لټرال طریقہ وایو نو د لټرال طریقې سره تاسو دغه سکوئر بریکټ اخیستل ضروری دي. اوس په دغه سکوئر بریکټ کې دلته ځلې کما لس دلته مولیکل شل دلته مولیکل دیش پر کما و تواچول لس شل دیش پیج کنٹرول اس کوم نو دلته په ماته سه پرنٹ کیږي دا بزری پرش کما لز شل دیش ماته چیش ول لز شل دیش ماته پرنٹ شو او دا ما تاسو ته ویلیو کچیر ته تاسو غواړی چی دیو دیو وریبل ڈیٹا ٹائپ پیدا کی نو دیو وریبل ڈیٹا ٹائپ څنګه پیدا کی څنګه مونږ ولې شو دیو وریبل ڈیٹا ٹائپ پیدا کو نو دا ما تاسو ته پتیر ویډیوز کی ویلیو نو تاسو دا ویډیو سٹاپ کی او وای چی دی وریبل ڈیٹا ٹائپ پیدا کوم ځو هم چې دغه ویډیو غان چې کوم وریبل کې سٹور دی هغه د اے ار په نوم باندې دا فرق نه کوي چې هر نوم تاسو ورکوي ځو هم دا زمون سره آرې نه یو کس درته وای آرې نه دا به خي آرې دن نو ته وخت څنګه دا ثابت وې چې دا آرې دا نو کده چې تاسو ورته ولي کوي ټایپ ٹائپ اپ او پر ٹائپ اپ کی دلتا زلی کما اے ڈبل آر خو یو ملگرو یو خبرم باید پا یادوی چے پا آرے منگا پا سٹارٹ کے ماتا ستالتا ہوئے لے چے آرے چی دا دا زمان سرا دی جواس دی پا آرے چی دا دا زمان سرا دی اوبجیک کی اسپیشل ٹائپ دے کزی چیر تا دا سپر پریش کم نماتا دلتا کی اوبجیک لکی زک آرے زمان سرا یو اوبجیک دا دی اوبجیک کی اسپیشل ٹائپ دا نو دی وجی نمونگ تا دی آغا ٹائپ چی دے آغا مونگ تا آرے لکی خو یو کس بای چی نا دا چیر شو دلته ما ته اوبجیکټ لیکل شو نو دا خو اوبجیکټ دی نو دا خبر به تاسو څنګه ثابت وای ک زرا شما دلته کې ځلی کما کنسول او دلته کې کنسول ډاٹ لاګ لیکم اچ تر سو دا موضوع تاسو ته واضح شي ځکه اوس یو کس به وای چې دا څنګه راځي دا ځکه دلته کې اوبجیکټ لیکل شو نو ته وای چې دا راځي نو ما ته دا ثابت کړه دا څنګه راځي دا نو دته وځه نظر اعظم دلته ځلی کم اے ډبل ار لیکم او پیج کنټرول اس کوم تاسو موږ سر کنسول لیک تاسو ریفرش کما سر دلته نشو کیږي زه بدل لګړټ کم صحیح دا رائټ کلک میو کو انسپیکټ کوم او دلته کنسول تر اعظم زه بدل سپر لګ زوم کم چې تاسو تسلیو شي چې دا یس دا ارې دا
نو کدل د کلیکو کم کور دی چې ماته لیکل کیږي اری دا او پدې اری کې زما سره درې الیمنټس چې دی سٹور دی چې لاس شلو دیرش دی اما دې طرف ته تاسو وینئ چې دلته ما سره لیکل شوی دی 012 را سره لیکل شوی دی او د دې کې ماته لینتھ لیکي چې لینتھ چې دا هغه زموږ سره درې دی نو اوس به تاسو معلومات شوی چې د اری دا او اری نه دا نو په دغه طریقې سره مونږ مطلب معلومولای شو چې دا زموږ سره اری دا او زمونږ سره اوبجیکټ دی نو هلته کې مونږ سره اوبجیکټ ځکه لیکي دا ماته تاسو سٹارټ کې ویلې اوبجیکټ ځکه لیکل کیږي چې دا زمونږ سره دی اری چې دا زمونږ سره دی اوبجیکټ یو سپیشل ټایپ دا نو دی وجه نه مونږ سره د دې هغه یعنی کله چې مونږ د دې هغه ټایپ معلوم وو نو مونږ دا وایي چې دا مونږ سره شی ده دا زمونږ سره اوبجیکټ دی نو دی وجه نو تاسو ته تسلی شي وی چې دا زمونږ سره بالکل شی ده بالکل زمونږ سره اری ده کې کس نه ته پوښتنه کوي په دې طریقې سره تاسو هغه ته دا ثابتولای شي چې دا زمونږ سره اری ده ها اوس بل مشکل لا ده چې یو کس وایي چې زنه واړم دا درې وانه پرنٹ کما ما سره درې وانه پرنٹ کیږي زه دا درې وانه نه واړم او زه یو دا سره واړم که زه پیش کنټرول اس کوم دا ریفریش کوم ما سره درې وانه پرنٹ کیږي او زه درې وانه نه واړم زما سره پکار دی زما یې وازی شل پکار دی زه وازی شل واړم او دا نور زما نه دی پکار اوس تا بیا تاسو څنګه پرنٹ کوي زه که خو ستل ته کی خبر دادا چې زه دا ټول زما نه دی پکار بس زما دا یوازې دا پکار دی زه وته يم چې یوازې ماته چې راکا یوازې دا شل راکا نو د دې لپاره زبیر درازم سلایډ تا ګوري کله چې تاسو واړی یو سپیسیفیک الیمنٹ پرنٹ کوي لکه دلته کیو ګوري ما سره لیټ په نوم باندې ما وریبل ټایپ دا لیټ چې دا زموږ سره دی وریبل ټایپ دی صحیح ده او پروټس په نوم باندې زموږ سره وریبل او دا زموږ سره پدې کې ایپل بنانا او مینګو دې کې سٹور دی که تاسو دې کو سپیشل یو مطلب تاسو یو سپیسیفیک الیمنٹ پرنٹ کوي واړی لکه مثلا ته چې ایپل پرنٹ کوي واړم یا مینګو یا بنانا یو دانه پرنٹ کوي واړم که درې وانه پرنٹ کوي یا خو سیمپل د چې درې وانه پرنٹ کوي لپاره تاسو معلومه ده چې مطلب تاسو په ډاکومنټ اټای پروټس لیکي نو تاسو درې وانه سکي پرنٹ کیږي زنه غواړم چې درې وانه پرنټ کوم یو دانه پرنټ کوم نو د هغه دا پارا بیا مونږه راځو انډیکس تا ګوري دې ځکه ما سره الیمنټس په دې کې سٹور دي ارې د زموږ سره ارې د ای آر په نوم باندې ا ډبل ار ای وای په نوم باندې ارې اخستا شوی ا د ارې نوم دی او دلته دې کې کوم څه چې مونږ سره سٹور دي یو دې دولس دی او دوا شری پین زری نل دی او دې ځکه زموږ سره د نور ویلی سٹور دي ما تاسو ته سٹارټ کې ویلی چې ارې په ارې کې تاسو کولای شئ چې مطلب دې کې یوازې نمبرز نه تاسو په دې کې پرس کې دلته زرا زم دې کې زما نوم واخست پرس کې علی می واخست او دې کې زده علی د علی آی ڈی لیکم پرس کې علی آی ڈی چې دا هغه زمونږ سره چې دا علی آی ڈی ته زمونږ سره دا مثلا په مکتب کې او دا علی چې دا زمونږ سره دا دی کابل دی نو دې کې ما کابل ولیکو زه پیج کنټرول اس کوم نو دې کې زه څنګه دا ریفریش کوم نو ګوري دا علی زمونږ سره یو سټوډنټس دی دی رول نمبر دی او دغه چې دا ایڈریس دی دې ځکه کې تاسو ورته کولای شئ چې دلته ورته ولیکئ چې علی چې دی هغه بی سی ایس وي یو مطلب یا تاسو ورته دلته لیکلی شئ چې دا زمونږ سره په مطلب دولسم سمت کې یا پنځم سمت یا اووم سمت کې دی نو په دغه طریقې سره دا تاسو دلته کې دا معلومات څه کولای شئ لیکلی شئ بهرحال زه بیرته دا کنټرول زیټ کوم او هماغه لس شل دېرش د پرېږدم او پیج کنټرول او دا هم زه ریفریش کوم زه اوس دلته کې سپیسیفک یو الیمنټس غواړم چې پرنټ کوم نو دلته موږ ګورو کې زه بیرته راشم دې ځکه کې ما تاسو ته ویلې کې زدا سپل غټه کوم او د زه رائټ کلیک وکم انسپیکټ ترا شما یا اغه نه مخ کې انسپیکټ نه مخ کې زبای دی بل کار کوم ته بای ځکه کنسول د زولي کما کنسول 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 ڈاٹ لاگ او کنسول ڈاٹ لاگ کې دلته زوته چې ما ته پرنٹ کس شي ای ڈبل آر پیج کنټرول اس کوم او دا بس لیکټ کم تاسو معلوم شي رائټ کلیک انسپیکټ ترا زما او په انسپیکټ کې کنسول ته کنسول کې دلته کې وګورئ زدا پیج ریفریش کم بای تر سما سره رزلټ شو شي نو که زدلته کلیک کوم ملګرو دې ځکه کې ما سره لینز پتا لگ زوم اوټ کما او دې ځکه کې ما سره دې ځکه کې اوکے 30 او دام زموږ سره اری او کنټرول اس اوکے دا صحیح ده ها دلته کې ملګرو دلته ګوري کز په دې باندې کلیک کوم نو دې ځکه کې ګوري ما سره دلته کې چې سٹور دی دې ځکه کې ما سره لس شل دیرش دی دغه اری ګوري دې ځکه کې لاندې تاسو لیکل کیږي چې دا زموږ سره اری ده صحیح ده دې ځکه کې ګوري لس لیکل شوی دا لس په 0 کې سٹور دی شل په 1 کې سٹور دی او دیرش په 2 کې سٹور دی کچېری تاسو غواړی چې شل پرنٹ کوي نو تاسو ورته وایي چې مونږ ته یو راکا کچېری تاسو ورته وایي چې دیرش راکا دیرش تاسو پرنٹ کوي تاسو ورته وایي چې دوا ماته پرنٹ کا کچېری لیس تاسو پرنٹ کول غواړي نو تاسو ورته وایي چې ماته سو پرنٹ کا ماته زیرو پرنٹ کا خو د دې لپاره دلته کې دا یو سپیشل طریقه لري چې دلته کې یعنی زما د خبرې هدف دا ده دا هر الیمنٹ چې مونږ سره په دې اړیکې کې سٹور کړي سٹور شوه دی دا یو سپیسیفیک اغه لري یو سپیسیفیک انډیکس لري یا یو سپیسیفیک ویلیو لري یو سپیسیفیک نمبر لري ګوري
دل ته زمون سره دا ولینه یو چ سٹور شوه ګورا کاغذ زمون سره مطلب کيو نمبر زمون سره مثبت وی مثلا زو ملس ده منفی لس مثبت لس مثلا لس اشاریه پینځه دا ټول زمون سره په نمبر کې راځي یی ټول زمون سره نمبرز دي کدا یو زو ګورم یو زمون سره ګور آی این ٹی ده دول زمون سره آی این ٹی ده وګور دا زمون سره فلوټ ویلیو زمون سره فلوټ د 2.5 زمون سره واشری ویلیو دا خدا زمون سره ډیټا ټایپ د شه د ډیټا ټایپ د نمبر ده اوس ک په دیاري کې تاسو واړی چې دا یو پرنٹ کې نو تاسو ګور دا انډیکس دغه سپیسیفیک ویلیو چې مطلب دغه تاسو پرنٹ کول غواړئ نو دا د تاسو د دغه انډیکس په واسطه پرنٹ کول مطلب دا د دې هغه پوزیشنز چې ده هغه انډیکس ده مطلب 0 باندې 1 پروت ده په 1 باندې 2 لس پروت دی وا یعنی مطلب دغه پوزیشن د دې چې ده هغه 0 نشي کیږي کدا سو غواړی پرس کې یو کس وی ز غواړم چې ټرو پرنٹ کما نو د ټرو انډیکس سو ده هغه زمو سره 15 ده او دا انډیکس ل 0 نشي کیږي دا خبر هم باید په یاد ملګر ګوري کدل زرا شما زورت دلت وایما چی زوالم چی پرنٹ کما سش پرنٹ کول غوانم زی واز غوانم چی دلت ز پرنٹ کما سو یواز دغه شل ز پرنٹ کول غوانم نو د شلو د پارا پای دیزه کی تاسو ورته وای چی شل ته واز پرنٹ کای سیدا تا سبب ز لگ داسې جوړ کما دا بز دی خو وسم چې کار شي تاسو کو اوس ملګر ټول دی ماس دا ټول دی ماسر پرنٹ دی سیدا کنسول زمانہ دے پرکار کنسول با پاکم زوانم دے دی لان دینا یو ہاریزنٹر لائن ناوڑم نپاقی خطاس پوئے گی چی ہاریزنٹر لائن راوڑر واڑی نمانگ پا HTML کی ویلیو دا ہاریزنٹر لائن دا پارا تاسو با HR اولی کے او پیج با کنٹرول اس کے نو دات سنگش تاسو ریپریش کی تاس تب یو ہاریزنٹر لائن راش دا غین بعد دے زی کیز یو بیار مخ لما مینز بیار دے مواخ استلیشی پیج میں کنٹرول اس کے بیار مصر مخ کاری ترسو چی منگ سو نلیکو وز غوانم چی وازی شل دی مات دل تلان دی پرنٹ شی نو ماته ست سٹارٹ کی ویلی چې د دې انډیکس چې د دې انډیکس موږ سره 0 دی د دې 1 دی او د دې 2 دی ز شل پرنٹ کول غواړم نو د شل انډیکس سو دی هغه یو دی نو دې کې تاسو ورته په دې طریقې سره وایي چې ماته پرنٹ کا ډاکومنٹ ډاکومنٹ چې د دې سپېدا ډاکومنٹ ویلې کیږي سوري ډاکومنٹ ڈاٹ رائټ او دلته کې زریکم ای ڈبل آر زموږ سره شې دی دا زموږ سره دی اری نوم دی اوس دلته ز شل پرنٹ کول غواړم نو د شل انډیکس دی هغه زموږ سره یو دی نو دلته زلیکم یو ز چې پیج کنټرول اس کما او دا سپز ریفریش کم نو دلته کې وګورئ ماته شل پرنٹ کوم زکه ماته شل پرنٹ کیږي چې شل زموږ سره په 0 انډیکس پروت دی کدل ته ضرورت ماته 30 پرنٹ کا نو 30 په کوم انډیکس باندې دی ویډیو سٹاپ کوي ملګرو وای چې دیرش زما سره په کوم انډیکس پروت دی دلته زه سولی کم چې ماته دیرش پرنٹ کی نو د دې د پاره بای تاسو سولی کی ز درته وای ما چې د دې د پاره دو لیکل کیږي ولې دو لیکل کیږي ځکه الله زمون سره په 0 پروت دی دا زمون سره په 1 پروت دی دا زمون سره 2 دی که زه پیج کنټرول یا سودا سره پرېش کم ماته بدل د 30 پرنٹ کی خدا مون سره د سپیسیفیک الیمنٹ د پرنٹ کولو طریقه اوس که زه غواړم پر کدا زه د الله سم پرنٹ کوم نو تاسو لیکي ډاکومنټ ډاټ رائټ او دلته زلی کما ای ڈبل آر او دلته دی پمنس کی اوس دا لس چی دی دا پکومنٹ ای انڈیکس چی دی انڈیکس 0 دی کنا دلته لیکم 0 اوس بتا دوڑ ما ته پیو لائن کی راکئی ور لس او شلی دوڑ پیو لائن کی راکل ک دل د ز بی آر واخ لما دا بیا ما ته په مطلب لس په پیو لائن کی راځي شل په بل لس کنٹرول اس ریفریش ګوري جدا جدا لائن کی راکل ک ته وای چې ما ته دسی پرنٹ کی لس شل دیش دی ما ته پرنٹ کی جسم کوي شګور دا می کافی واخستا دلته می پیسٹ کو دلته زلی کم سی ماته 0 انډیکس راکا دلته لیکم 1 انډیکس او دلته 2 کز پیج کنټرول اس کم دا چې ریفریش کم ګور لاس شل دیش کته وچ سرچ اپ غړم سرچ اپ پرنٹ کول شي سرچ اپ دلته 2 راکا 1 صحیح دی 0 اوس 2 انډیکس کی زمو سر سو پراته دی دیش په 1 انډیکس کی شل دلته به مونږ ته اول به دیش راکای شل به خپل زی دلته مونږ ته لاس راکای دا زم کنټرول اس کو نا ریفریش کوم ګور شل سوري دیش شل لاس کته سلوی ختم ګور پرس کله ته سلوی خېټ کو کنٹرول اس کم دلته ما سر سلوی کی اضافه کیږي مدل ته ما سر نه راځي ګور سلوی خپل تر کم دلته نشته ولی دلته می پرنٹ کړه نه نو دلته زور ته وای ما چې ما ته پرنٹ کړه اوس سلوی انډیکس شه دا د دې انډیکس مو سره 3 د کنه دلته ورته ولي کی 3 پیج با کنٹرول اس کی داسې زری پرش کم ګوره سلوی ختم مو سره دلته کې راغی نو دا زم مو سره د ار ای جوړول او د ار ای پرنٹ کول د سپ واسطه باندې د لیټرال طریقې په واسطه اوس راځو د نیو کیورډ نیو کیورډ په طریقې سره څنګه مونږ کولای شو سنگل ډایمنشنل اری مونږ کریټ کو
نو د هغې طریقه داسې ده چې تاسو به دلته کې وریبل ته یو ټایپ واخلئ، ټایپ پر نه کوئ که تاسو وار اخلئ لیټ آر یو چې تاسو اخلئ یو ټایپ یې واخلئ، بیا به دلته کې تاسو وریبل ته یو نوم ورکړئ او نیو کیورډ آر لیکل ضروري دي، نیو کیورډ به واخلئ او آر دلته کې وګوره فرق دا ده چې دې کې زموږ سره پرنتیس قوسونه دي او بل دلته کې نیو کیورډ ورسره راغلی، بس نور دواړه یو شی دلته کې ایپل مینګو بنانا یا تاسو داسې هم کولی شئ چې دلته تاسو یو آر مخکې له مخکې نه جوړه کړئ، مثلا آر دې جوړه کړه اما سو ایلیمنٹ پکې نه دی اچولی، اوس تاسو بس ته پکې ایلیمنٹ اچوئ، ګوره تاسو ته وایي چې پروٹ زیرو مطلب په زیرو انڈیکس کې ماته واچو، ایپل پروٹ زموږ سره دی آر اے نوم ده صحیح ده، نو ځکه پروٹ پروٹ اخیستل شوی دی لکه څنګه چې موږ وختي هلته موږ سه اخیستی وو ما هلته کې اخیستی وو اے ڈبل آر، هماغه یو شی دی چې دلته کې ما زیرو واچو، زه په زیرو کې ماته ایپل واچوا، په ون کې راته بنانا واچوا، په ٹو کې راته مینگو واچوا، چې مخکې موږ ګوره داسې جوړ کړو چې موږ یو ریبل واخیستو مثلا فروٹس بنم باندې یا لیټ از موږ سره ټایپ وو او دلته موږ لیکل ایپل باندې، ګوره دلته کې هغه سکوئر بریکټس دي او په دې کې زموږ سره پرنتیس قوسونه دي، که دلته زرا شما ګوره دا کمنټ کوم دا مې کمنټ کړ دا لاندې راوړم، ګوره صرف دا ده سمپل تاسو بدل ته راشئ، ګوره دې ځکه کې دلته زه آر اے جوړوم بس کې دې ته مې نوم ورکړ اے ڈبل آر یا اے ڈبل آر ون یا دلته کې اے ڈبل آر ون مې ورکړ ځه یا اے ڈبل آر مې ورکړ مساوی، اوس ګوره که دلته زه دا قوسونه واخلم دا بیا لیټرال طریقه شوه، اما زه د لیټرال طریقې په واسطه نه جوړم ځکه خمزدا کړ، اوس زه دلته کې لیکم نیو کیورډ، بیا دلته کې آر اے لیکل ضروري دي، آر اے چې دې ولیکله او دې ځکه به تاسو اوس ورته هغه ایلیمنټس پاس کوئ چھ پکې راش، پر همدا ویلو زه بیا لیکم لس شل دیرش سلویخت، اوس تاسو دا پرنٹ کوئ ڈاکومینٹ ڈاٹ رائٹ او دلته تاسو ورته وای چې ماته پرنٹ کسه شه اے ڈبل آر، پیج می کنټرول ایس کو دا چې زری پریش کما ګور ماته هم تاغه ویلیو غانی ماته سکل پرنٹ کز 500 سم سره وځه کما ګور 500 کنټرول ایس دا ریپریش کما ګور 500 سم سره شه شو اضافه شو، اوس یو طریقه خو دا غدا کز دا کمنٹ کما هغه طریقه ده ک تاسو یو یو ایلیمنٹ پرنٹ کوئ هغه هم د پرنٹ کوئ شي، ګور دلته زلی کم ڈاکومینٹ ڈاٹ رائٹ ڈبل کوٹ ایچ آر ہاریزنٹل لائن رات جوڑ کا ہاریزنٹل لائن بھی جوڑ چی ندی نلان دی زورت علی کم پرس گیو تیم چی ماتا پرنٹ کا سشی رات پرنٹ کا زورت وائی ما اے ڈبل آر کی ماتا پرنٹ کا لکا کم نمبر پرنٹ کوئی مثلا پرنٹ کو مات دیرش دیرشی پرنٹ کے ندا زمان سے زیرو دائی وان ندا ہم ٹو ندل دا زورت علی کم مات ٹو رات پرنٹ کا کنٹرول ایس ریپریش ګور ماته ای ټو ماته پرنٹ کو کزو واړه مثلا 500 سم پرنٹ کول واړه ما نو دلته دابزه کافی کما لاند به دلته پیسټ کم 500 سم سره پکو انډیکس ته ګور 0 1 2 3 4 نو دلته بزور ته لیکم سول دلته بزلی کم 4 کنټرول ایس ریپریش 500 سم راکو اوس دا پاکو په دې خو مونږ پویشو په دې مونږ پویشو دا مې پاک کنټرول ایس ګور ستاره ریپریش کما ته دارک ولا کیږي دا مې مکمل دی ځکه کمنټ دا مې کمنټ کړ دا لاندې راوړم ګوره دلته زلی کما یو وریبل مې واخیسته وریبل مې واخیسته پرس کا د ایکس په نوم باندې هر نوم چې تاسو ورکوي ضروری نه دی یا پرس کا وریبل مې واخیسته داری په نوم باندې صحیح ده آری مې واخیسته مساوی اوس دلته ز آری جوړو ما خو سورت اساین کوم نه صحیح ده لکه دلته ګور تاسو سلایډ کوم خو دلته کې مون آری جوړ کړه اما ویلی سپیا په خپل خوا خبرې روستا بیا زور دي زاپ کومه په دې کې دی بلکې تاسو زاپ کولای شئ د سینه دش مطلب دی کې تاسو نشئ زاپ کوم در ته کار کوم ګور کدلته زرا شمه زور ته اوس ویلی نه زاپ کومه ما صرف آری کریټ کړه ویلی مطلب ویلیو ایک ایلیمنٹس میں پکی ندی سٹور کڑی صرف کریٹ میں کتا سو اس اور تا چوی نو داری نوم دچھیا دا اری نوم دا اے ڈبل آر مطلب اری نوم دا ار اے او دل تو بتا سو اس اور توے اس پر کم انڈیکس پانی چھ پرنٹ کول واڑی پر کی ضرورت ہے ون انڈیکس سوری 8 کول پر ون انڈیکس پانی ضرورت ہے ہم چ مات 8 کا سو گرا تا 8 کا علی رات 8 کا اس گورا کدل ضرورت ہے ما ما پر زیرو انڈیکس پانی چھ نے ہیٹ کڑی گورا پر زیرو انڈیکس پانی ما سر حصہ نشتا دل زور تو ما آر اے او ون انڈیکس کی سی چھ دی اگ ما پرن کا کنٹرول اس دز چ ریفریش کما ما تالی پرنٹ کزور تو ایم زیرو انڈیکس ما سرشتا نشتا کنا نو ما دل تو سوی چن تر سے پوری نت ڈیفائن شوا زیرو انڈیکس نو رزر اعظم دز دے زنا کافی کما کنٹرول سی او دل تک می پیسٹ کو دل تم می پیسٹ کو دل تم می پیسٹ کو زور تو ایم پ زیرو انڈیکس ما نے من سرا دا شو دا خدا ون انڈیکس شو دا ٹو شو دا تری شو اس دل تو زور تو ما دل تو من سرا راغے نوری شو او دلته زور تایم چې دې کې زما سره سیرات شو او په دغه کې زما سره مومن شو یا په دې کې زما سره پرز کا خان شو کنټرول اس دا چې زری پریش کم ګورم اته اوس د دلیل کې ځکالی په ون انډیکس کې ده
کدل تاسو ستور تو ایم چې ماته راکه 3 کنټرولرز چې دا ریفریش کم ګور ماته 3 راکه ولا کیږي کټول پرنٹ کول غواړي د ټول د پاره آسان ده تاسو راشي صرف اری ورته ولیکي بس چې تاسو دی اری نو ماره دا نو ځکه اری لیکل ضروري کنټرولرز دا مې ریفریش کو ګور ماته دا ټول پرنٹ کوي کز دا غټ کما ګور درا دل تک خان دی ګور دې چې یو بی آر اخلم د تر اعظم بی آر یو بی آر اخلم چې دا نوی لین تراشي کنټرولرز ریپریش دا بزل غټ کم دا وګوره ما ته غ ټول دا بز دې طرف ته راوړم دا بزل زوم اوټ کم دا وګوره علی ما تراک نوریم راک سراج مراک خان مراک او دا خان ولې راکړ چې دا خان ما پرنٹ کړی دلتا ما ورته ویری چې درې ما ته کړی چې یو لاین واخلم یو هاریزنټل لاین واخلم تر څو تاسو تا غ فرق دې مطلب دې تاسو معلوم شي یو هاریزنټل لاین ناکا اچ آر ریپریش ګور ما سره خان پرنٹ کړ نو دا زمون سره څه شي دا زمون سره سنگل ډایمنشنل ار بل کزا د کم دا می کمنټس کړ ګور کنټرولایز دا ما سره اوس کار نه کوي صحیح دا اوس کزا پیج دلته کې راشم اوس دا ان کمنټ کما دا می ان کمنټ کو په دې کم تاسو کولای شئ یو ایلیمنٹ اضافه کړئ ما سره اوس ګور پینځه په کمنټ دلته کې دا پنځو زما سره په سوم انډیکس کې دي دا زما سره په سلورم انډیکس کې دي کزا دا ریفریش کما سلورم انډیکس کې ما سره پنځو دي زه غواړم شپته 8 کما شپته سي ته 8 کوي ګور دلته براشي دلته به تورته وای سی اے ڈبل آر دا مون سره د اری نومتا زورت وای ما په پینځم انډیکس کې ما ته 8 کا ځکه سلورم انډیکس ما سره پراتی شپته دي زور سوري پنځوس دي زور تم شپتم راته اضافه کا اوس د پیج کنټرول اس کوم ما چې دا ریفریش کوم ګور ما سره د شپته اضافه شو ام مدل ته کته کوړ شپته پرنٹ کې د تراش اوس شپته ما سره په سوم انډیکس کې دي پینځم انډیکس کې دي کنه نو دل ته تراشي ورته په وای چې ما ته پینځم انډیکس راکا او دی انډیکس نمبر راته دل ته کیو سپیس واخلا یا یو کاما واخلا کنٹرول ایس دا ریپریش کا نو تا تو گوری دا بندر کی او کتا بی آر واڑی راشد دلتا کی بی آر واتا واخلا کنٹرول ایس دا ریپریش کا نو تا تا بدل دلتا کی دا دسی در کی نو دا اوز امون سارا سنگل ڈامنشنل آرے او پا سنگل ڈامنشنل آرے مونگا ولی چی سنگل ڈامنشنل آرے تاسو پا دو طریقو سر جوڑا ولی شئی چی اوز امون سارا لیٹرال طریقہ دا او بل زمون سارا دینیو کی وارڈ طریقی بواسطہ نو دا اوز امون سارا سنگل ڈامنشنل طریقہ پا بل ویڈیو کی پا مونگا پا ملٹی ڈامنشنل آرے بانی خبر کو چی سنگل کولی شو مونگ ملٹی ڈامنشنل آرے کریٹ کو